هو از راهيلا ستفارا ویډیو در باندې ګورم ډېره انټرېستنګ ده خو موږ دا هم ویلی شو چې شی واز ناٹ راهيلا ستفارا اکچولی هی واز راهيلا ستفارا ما د اختر په لومړۍ ورځ دا خبره کړې وه چې په عربي عمارتونو کې په عرب ملکونو کې په بهر ناست خلک سایبر بولینګ سایبر کرایم هراسمنت کنزل کول دې نه ځان ساتي فیسبوک باندې ځکه هلته نیوې کېږي بنده راهیلا ستپارا یو ویریفایډ اکاؤنټ و په ټویټر باندې ویریفایډ مطلب بلو ټیک یا بلو چیک مارک ورته هم لګېدلی و او د بده مرغه د هغې شاته هم یو پښتون ځوان و د پښتنو د پښتني سیمې او هلته په خپل مزدورۍ یا کار روزګار پسې ورک و هغه وایي چې ما ویډیو به در باندې وګورمه او هغه نادم دی معافي غواړي په دې خبره چې ما ادارو ته بدرد ویلی دی ادارو باندې تنقید د دې خو کیدای شي په کار هم وي مناسب د خپل حق دپاره خو دغه کس یعنی ستفاره یعنی دغه هلک چې راهیلا ستفاره په نوم باندې د دا ایډي وه دی به ډېر بلو د بیلټ یعنی تلو خو ډېر د لاندې سطحې کنزل به یې خلکو ته کول ظاهر خبره ده ټریس شوې وي پاکستان نه کومو ادارو ټریس کړی یا بیا هلته رپورټ کړی او بیا معلوم شوی دی چې دغه ځوان څوک پښتون دی او باقاعده شیخ دی یعنی ګیرې هم ده او خلکو ته کنزلې سپکې سپورې او بلو د بیلټ زی په کمنټس کې نو دغه ویډیو تاسو وګورئ او دا موږ یو بل ته وریاده کړو چې ټیک ته تنقید نه هیڅوک ماورا نه دی خو د تنقید په اړه کې بلو د بیلټ تلل چې دي نو دا نامناسب دي نه صرف نامناسب دي بلکې دا موږ او تاسو ته ستونزې هم جوړولی شي ځکه موږ په مزدورۍ مسافرۍ پسې ورک یو دی وایي چې ما درې ایډیانې جوړې کړې وې هغه درې ایډیانې په ټویټر باندې وې یوه مې فیسبوک کې وه او که چا دي لزاري شوي نو زه هغې باندې بخښنه غواړم ده به عکسونه ګډوډ کول په ادارو تنقید خو نه البته بلو د بیلټ تلل او دغه سبب په خپل سیاسي مخالفینو پسې هم دی بلو د بیلټ لو دا ځنی ملګری دا ارګومنت را کولای شي چې دا خو چونکی د ادارو خلاف نو هغې پسې لاړو معلومه که یا د هغې په شکایت باندې امریټس کې یا په اماراتو کې حکامو یا سایبر وینګ معلوم کو یو ځل بیا در یاده کوم چې دا قسمه کارونه کول په مهذبو ملکونو کې کنزلې کول سایبر بولینګ هراسمنت دا جرم دی او که څوک فالو اپ د خپل معاملې کول غواړي نو بیا رسېدی شي مجرم ته هغه ادارې او ستا مجرم رانیوی شي بهرحال زموږ دعا ده چې اوس راهیلا ستفاره هغه زیات زیان ورته ونه رسي خپله مزدوري محنت یا کاروبار جاري وساتي خو دا زموږ دپاره یو لیسن لرن دی یو د زده کړې سبق دی چې خامخې واخلو اوس بوزم تاسو د راهیلا ستفاره ویډیو ته خواز اللہ چار سدہ سے میں پچھلے چند سالوں سے دبئی میں مقیم ہوں اور پچھلے چھ سال میں سوشل میڈیا کے تین اکاؤنٹس استعمال کر رہا ہوں ٹویٹر پر میرے تین اکاؤنٹ ہیں اور فیس بک پر ایک ٹویٹر پر میرا زیادہ ایکٹیو اکاؤنٹ راہیلا ستپارہ کے نام سے ہے جبکہ فیس بک پہ میرا اکاؤنٹ سارنگ کے نام پہ ہے پچھلے ایک سال سے میں ٹویٹر پر راہیلا ستپارہ کے نام سے پاکستان آرمی اور پاکستان آرمی کے شہدا کے خلاف نازیبہ ٹویٹس کرتا رہا ہوں جس پر میں معذرت خواہ ہوں میں پاکستانی اداروں کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ آئندہ میں پاکستان کے اداروں کے خلاف کوئی نازیبہ الفاظ استعمال نہیں کروں گا اور نہ ہی کوئی ٹویٹ کروں گا